بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پښتو وظیفه د یوټیوب چینل مینوال کتون کرونو او خیندو، الله تعالی مو همیشه د پاره خوشاله تر تازه کامیاب او آباد ساته. الله تعالی مو در غم ار مصیبت ور در نه پمانه حفاظت کی ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. زما عزتمندو، نن د یو نوي او خاص وظیفه سره تاسو په خدمت کې حاضر یم، او دا وظیفه زما عزتمندو د الله رب العزت د مبارک نوم او صفتی نوم د المحیی وظیفه ده. زما عزتمندو، المحیی دا د الله رب العزت صفتی نوم دی، معنی دارا زندگی ورکولو والا ذات. الله رب العزت هغه ذات دی چې انسان له زندگی ورکوي. عزتمندو، د ابجدو په حساب سره چې د دې کم عدد راځي هغه دی 58، یعنی 50 د دې د ابجدو عدد دی. بهرحال زما عزتمندو، څوک هم چې په بدن باندې کمزوری وي او یا د بدن یو اندامې کمزوری وي او دی وایي چې الله رب العزت ما ته تقویت میلو کی، ما ته طاقت میلو کی، نو زما عزتمندو د هغې دپاره دا معمول جوړ کې، یا محیی یا محیی یا محیی، دا زر مرتبه روزانه وایې. انشاءالله الله رب العزت مم به بدن کې تقویت پیدا کی، او دغه شانتی ستاسو زړه به الله رب العزت ژوندی ساتي. بعضی اوقات خلک وایي دا زړه مې هسې مړ مړ دی، یعنی زړه کی طاقت نه ای، ستې زړه نه کیږي، ستې اراده نه کیږي. نو زړه کې به الله رب العزت طاقت پیدا کی، نور به پکې الله رب العزت پیدا کی، دغه شانتی بدن کې به طاقت او تقویت پیدا شي. نو زما عزتمندو، دا خو درغه لپاره دی، مطلب چې د بدن یو اندام کمزوری دی یا بدن کمزوری دی، جسمانی کمزورتیا ده، الله رب العزت په دغه جسمانی کمزوری ختم کی. بعضې خلک داسې وي چې د هغوی خپې کمزوری وي، یا لاس کمزوری دی، یا ژبه کې فصاحت او بلاغت نشته، ژبه کمزورې ده، چلیږي نه، یا ذهن کمزوری دی، نو د هغې دپاره هم تاسو دا ویلی شئ. دغه شانتې زما عزتمندو، که چېرته د چا خاص اندام کمزوری وي، نو د هغې دپاره هم دا نوم تاسو وظیفه کولی شئ. مقصد به په دې نوم کې ستاسو د الله رب العزت رضا وي، او دغه شانتی د الله رب العزت نه به ستاسو دعا، تمه او امید وي چې الله رب العزت ستاسو په دغه بدن کې یا ستاسو په اندام کې طاقت پیدا کړي. او زما عزتمندو، که چرته داسې وي چې د یو انسان د یو بدن یو ایسره او د هغې د کټ کولو یا د هغې د ځای کېدو چې دی، نو خطره ده، لکه بیمار دی او ډاکټران ورته ووایي چې یاره دا مثلا ګوته ده یا خپه ده، دا اندام به کټ کول غواړي، که دا کټ نه شي نو بدن ته نقصان دی. نو زما عزتمندو، که چرته داسې قسمه اندیشه ده، که اندیښنه ده، دا راشي، یعنی یاره راشي، نو بیا زما عزتمندو، تاسو د الله رب العزت دې مبارک نوم له څومره چې درنه کیدلی شي، نو دې له دومره زور ورکې او وایې، یا محیی یا محیی یا محیی یا محیی، دا الفاظ وایې. انشاءالله انقریب ډیر زر به الله رب العزت ستاسو دغه مسله حل کی، یعنی دغه اندام چې کم ورانه کوي، کم نقصان کوي، دغه نقصان به ختم شي، الله رب العزت په الله شفا درکړي. دغه شانتی زما عزتمندو، الله رب العزت باندې بروسه کول پکار دی، الله رب العزت باندې یقین کول پکار دی، ایمان لرل پکار دی، ځکه چې بل څوک داسې شته دی نه چې ستا دغه پریشانی ختم کی، یا ستا دغه بدن کې چې کوم نقص دی دا نقصان ختم کی. دا صرف او صرف یو د الله رب العزت ذات دی چې هغه ختمولی شي. د دې نه علاوه زما عزتمندو، که چرته د چا د جدای خطره وي، د جدای خطره مطلب دا دی چې تر چا سره محبت کې، رور دی یا خور ده یا بل څوک دی، هر څوک چې وي، خو ستا ور سره محبت دی او ستا او د هغوی په مابین کې د جدای خطره ده چې یاره جدایي به راشي، او یا څوک دی چې د هغوی د قید خطره ده، مثلا ستا زوی دی، رور دی یا بل څوک دی، او دا یاره ده چې یاره دا قید شي، مثلا په بیرون ملک دی یا خپل وطن کې دی، خو په داسې ځای کې دی چې د قید کېدو د نیولو خطره ده، نو که چېرته د هغې دپاره دا ویلی شي، نو انشاءالله الله رب العزت په دغه یاره ختمه کی. 1000 مرتبه یا محیی یا محیی یا محیی. خو بهرحال زما عزتمندو، دا بعضې سیزونه داسې وي چې د هغې دپاره تاسو د 1000 نه زیات مرتبه وایي، یعنی بې شمېره مرتبه وایي، انشاءالله دا به تاسو ته ډېره زیاته فایده درکړي. دغه شانتی زما عزتمندو، که چېرته څوک داسې وي چې هغه غصه ډېره کوي، مثلا د کور مشر دی
او ته دا غواړی چې یو خبره ده ته وکي، لکه مثلا زوی دی که دی پلار ته وایي چې یاره مال واده وکا یا پلانې ځای کې زما څوک خوښ دي، یا دغه شانتې نور اولادې دی، لوریانې دي، نوسۍ دي، او دا نیکه یا دا پلار دا چې کوم دی نو غصناک دی، نو د روټۍ په ټوکړه باندې 85 مرتبه به دا نوم مبارک ولیکي، یعنې 85 مرتبه، او دغه روټۍ به په هغه باندې وخوروي. اوس دا پې څنګه لیکي؟ نو داسې به نه لیکي چې یاره په هغې باندې بالکل داسې واضح لیکلي چې ښکاري هغه ته، په داسې طریقه باندې به ولیکي چې ولیکلی شي پې لیکن ښکاري هغه ته نه، نو دا به په هغه باندې وخوروي. انشاءالله بیا چې ته کومه خبره هغه ته کې، نو ته به د دغې قهر نه او د هغه د غصې نه چې دی نو انشاءالله محفوظ یې، دی به تا باندې غصه نه کوي. نو زما عزتمندو، دا د الله رب العزت د صفتینو مبارک یو څو وظایف وو چې المحی، او دا چې کوم دی نو یعنې د دې نور هم ډېر زیات وظایف شته، لیکن پر یو څو باندې چې دی اکتفا کوم. انشاءالله که بیا هم د چا څه مشکلات وي او څه حاجتونه وي، د هغې دپاره به انشاءالله نور وظایف هم تاسو ته په دې چینل باندې بیانو. عزتمندو، الله تعالی مو همیشه دپاره خوشحاله، تر تازه، کامیاب او آباد ساته. موږ له اجازه راکړې، ملاوي ګبراتلون کې روزي په ویډیو کې. د لوی الله په امان.